السلام علیکم ناگران او خوګو مینوالو د وطن نورکو مسافر او والای رامه منډای مینوالو زما هر ویډیو پهل یوټیوب ته خېږي چې د یوټیوب چینل مې دی ایم ایم ڈی ان 42 مینوالو کله چې دی ته دا تازه ویډیو خېجوم شواروز یا ورځ دوه پس پېشت زی د پیج نوم ایم ایم ڈی ان 42 د دې پورې دواړه یو دي خو صرف ټی وی په پیج کې سیوا دی. مینوالو ایم ایم ڈی ان 42 ایم ایم ڈی مومن ان دلقی نمبر 42 موږ نمبر دی دلقی ان او ته انګلیش کې وایي پښتو کې ته حلقه وایي نو مومن القد وصل ویخ ترجمه دادا ام ام ڈی ان 42 دادا ویټو پم دی او پیج کی صرف ٹی وی اوسه زیات دی دا چې کوم دی سبسکرایب کوي په یوټیوب کې دا کوم ویډیو تاسو لا دا به میسج کې درځي هغې کې به راسه ملګري شي کلا یو کوم ام میسج کې به درځي لکه څنګه چې فیسبوک کې ملګري شي او پیج صرف هغه لایک کوي نو هغې کې به تاسو ته ما ویډیو ملاویږي تازه ویډیو ګورئ یوټیوب ګورئ ایم ایم ڈی نه 42 او که شواروز ورځ دوو ته صبر کوئ نو پیش ته ویډیو همغه درځي هغه ایم ایم ڈی ان 42 ټی وی دی سپیس پکې نشته په غټه کې ورکه ډایرکټ بس ما راوړي او پیج لایک کوي او یوټیوب سبسکرایب کوي که په خپله پې نه پوهېږئ په بل چا سبسکرایب کوي چې ما سره ملګري شي ټی وی کې او لایک ضرور مینوالو ورکوئ لایک دې نه هېر نه شي. مینوالو پرون نه بل پرون زکاته لاړم او چې لاړم دلته الله باران کړی و ښه ښایسته او مزیدار باران شوی و ګلیګر کیمپ کې شوی و موسم یې ښه کړی دی ډیر ښایسته خوشګواره موسم دی خو زه معذرت وایم چې هغه ویډیو تاسو ته ما د دې د وجه ونه کړي چې زه پېښور کې وم دوه شپې مې اوس رالم وم ستاسو په خدمت کې ویډیو جوړوم تاسو ته پاس کوم
السلام علیکم ما خو ګومې نوارو دوباره د تلو او ام ام ډی نه 42 ټی وی هیر نه کوي لایک ضرور کوي مې منډی مومن دی جنسی مې عبدالجبار السلام علیکم.